کله چې څوک خدای وکیل کی او الله نه امداد وغواړي نو مارغانم بیا هغه د ډاکخانه کار کوي. مارغان سلیمان علیہ السلام مارغان راوغوښته چې ما ته لګي بڼه کې پکار دی او توشک جوړوم. ټول مارغان راغ یو مارغه پکې رانغه هدهد نامه و چاته چې تاسو مولا چرګک وای خدای خبر چې مولا چرګک ورته وری وای مولیانو په سر سړای ولاړی. مولا چرګک متعلق سلیمان علیہ السلام وی چې هغه څو وخت کې راشي نو ما په پوي کوي یا به علالوما او یا به حل وی چې زولب نوما. چراغ څو وخت کې نو سلیمان علیہ السلام د سر د ویختو نه ونیو او ورته وی چې ته چرته ورکوي. هغه او سلیمانا ویخته مې د ډېر راخ کې مړ دې کړم زه خو د ویختو نه ونیوم خو تم د هغه ورځې نه ویریږه لکه چې زه نن تا ته پیش یم داسې به تم یو ورځې چا ته پیش یې. سلیمان علیہ السلام زر مارغه پرېښو معافي تې وغوښته او په ډېرې عاجزۍ ورته ووی چې ته چرته وې. هدهد مارغه ورته ووی چې د یو داسې خار خبر مې درته راوړی دی چې ته د هغه خار د خبر نه خبر نه ما درته خبر د شهر سبا راوړی دی او د شهر سبا بادشاہ چې دی بلقیس نامه د ښځه ده او د هغه ښځې لاندې 12 جنگي جرنیلان دي او د هر جرنیل لاندې 1,00,000 جنگي فوج دی او بیا اے سلیمانا داسې بادشاہ ده چې ولها عرش عظیم یو عظیم تختم لري چې هغه پې ناست دی. سلیمان علیہ السلام حیران شو چې د مارغه څنګه دا خبر راوړو. نو مارغه ته وایي چې ښه نو داسې وکړه چې هغه بلقیس بادشاہ ته زما یو خط یوسه دړنه چې چا خدای منلی نو د هغه د ډاکخانو کار چټي رسان مارغان کوي. بیا سلیمان علیہ السلام خط لیکي چې انه من سلیمان انه من سلیمان په ترجمه پوهیږئ یعنی از طرف څه وای ګنا انه من سلیمان بسم الله الرحمن الرحیم اللہ تعلوا علی واتونی مسلمین انه من سلیمان او بلقیس بادشاہ د شہر سبا دا خط سلیمان د طرف نہ دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالی علی واتونی مسلمین خبردار چې ما باندې د خپلو جرنیلانو د فوج روب وانه چې چرتا روب را باندې وانه چې الله تعالی علی په ما د خپل بادشاہ او د جرنیلانو روب وانه چې چرتا واتونی مسلمین راشه ما ته مسلمان شه.
او به کې ستاسو بادشاہان دا تاسو چې والا ووټونه ورکړي دي دوی به داسې وکړي دا چیتپوزي میتپوزي بیا صدر بوش کاغه خلای چې دا غته به وي چې الله تعالی علی واتونی مسلمین بدماشا راشه مسلمان شه او به وي ور بادشاہ دیته چا چې د زړه نه ایاک نستعین باندې عمل کړی هغه دا خط لیکي او د هدهد مارغه په غاړه کې اچي او ورته وایي چې دا یوسا او بلقیس بادشاہ ته ورکا مارغه په منډه لاړو شهر سبا ته بلقیس بادشاہ په تخت باندې پرتاوا او په روشندان کې ورننه وته او د سینې د پاسه ورته د سليمان عليه السلام خط کې اچرا پاسه دا خط پڑھاو کو فورا کابینه راوغخته 12 واړه جنگي جرنیلان راوغخته ول دا خطر راغله جرنیلان ورته وای چې جنگ کو بلقیس بادشاہ خزاوه خو بادشاہ دماغ کار کولو زمونږ د بادشاہانو الله دې په مونږ رحم وکي دماغ کار نه کوي ځکه چې مونږه د بدقسمتۍ نه دکانداران بادشاہان شوي هغه یو شپون مړو نو په ځن کدن کې یوم आवाज کولو چې ډر ځکه چې د شپانه دي ګډو ته ډر आवाज کوي کنه نو هغه په ځن کدن کې आवाज کولو چې ډر په قبر کې چې ورته ملائکه رااله او وایي چې من ربک نو دی ورته وی ډر ځکه چې داغه مزاج دا ګرځیدل چې ډر نو مونږ چابړي فروش دنیا فروش کنجران دا د ملک بر سر اقتدار راغلي دي نو ای په دې سپويږي چې ملک چلول ستوي د ملک نظام ستوي په ملک خدمت کول ستوي اول تاسو لک سوچ ابل شپه د وزیر اعظم صاحب تقریر ته وکړي لک سوچ دا د په دې خپل تقریر کې څه وي یو طرف ته وایي چې 900 عربه پاکستان قرضدار دی 900 عربه قرضدار دی او بل طرف ته وایي چې ما د وزیرانو تنخواه ډبل کړه نو کوم ملک چې قرضدار دی دا هغه ملک وزیران اعلان وکي چې ما تنخواه پرېښوه ځکه چې زما ملک قرضدار دی داسې ده که نه ده نو دې اعلان کوي چې ما تنخواه ډبل کا نو دې ملک ته د وزیرانو د تنخواګانو ډبل کولو ډېر ضرورت دی او دې ملک ته د دې وزیرانو ضرورت هم شته زما دې په خدای قسمی چې دا ملک یو سړی هم چلولی شي یو سړی د دې ملک سربراه کا چې هغه د یو غل نه لاس غوس کی ته وګوره چې په ملک کې د غلا نامه څوک والي او یو زناکار سنگسار کی ته وګوره چې په ملک کې د زنا نامه څوک والي او یو رشوت خور سر لاندې او خپې پاس ځوړن کی ته وګوره چې په ملک کې د رشوت نامه څوک والي او هغه په خپلم سره روټۍ خوړل شروع کی ته وګوره چې د ګرمې روټۍ نامه په دې ملک کې څوک والي یو سړی دا ملک چلولی شي هیڅ ضرورت نشته د دومره کوڅه ډبو نظام جوړولو دې ملک ته هیڅ ضرورت نشته پرون ستا په ملک کې د اسمبلی سیشن پرونه تحقیق کوي چې ستا په ملک کې باس په اسمبلی کې پڅ شوی دی پرونه تحقیق کوي باس
بحث په دې شوی دی د اسمبلی ممبران وایي چې زمونږ تنخوا دې ډبل شي او مونږ له چې کوم تجارو راځي د هغې کسټم ډیوټي دې ختمه شي. پرون د سهار نه واله تر 3 بجو پورې په اسمبلی کې د ملک یوه خبره نه ده شوې. ټول باس د اسمبلی ممبرانو په خپل ځان کړی. دا تاسو چې ممبران کړي دي خدای دې تاسو مخکې د هغې نه په سیلاب یوړی کړي او هغې دې درپسې یوړی. مونږ دې ورپسې خدای غرق کړي چې ملیان مخکې اوبو اغستی، پیرانې ورپسې اغستی، ممبرانې ورپسې اغستی او تاسو یې راپسې داسې د خشاکو غوندې راغستی یئ. ډېر خوند به کوي. خدای پیژندلی قوم یئ. ما خو درته ووې چې الله در سره څه کوي ډېر ښه او ډېر خوند یې کړی دی. ډېر خوند یې کړی دی او ډېره مزه یې کوي. آئنده بجټ به وګورئ انشاءالله چې د بجلی او د سوی ګیس او د ټیکس د بیلونو د پاره به د ښځو پرتګونه خرڅوئ. ممبر دی، ایم این ای دی، کور ودانی او د ایم پی ای کور دی ودانی او ستا کور دی خدای لوټي لوټي کی. د ملک له د ایم این ای او د ایم پی ای ډېر ضرورت دی. اوس هم دا د اوس قوم پوهېږي نه، اوس هم نه پوهېږي. که مړي له ایم این ای ممبر صاحب راغی په دا مړي دې رمې خولې له راځي ستا دغه مړي کور وران شي. ستا دا واده چې د چا وشو د ده کپړه وخورې. الله خان را ایم این ای صاحب روټۍ له راغی. یو ما ته وویل زما واده خو ډېر بختور و، ایم این ای صاحب هم وله راغلی و. وایي ستا مال په دغه ښځه خدای مټیزه بوغه. اوس هم نه ځي. هغه غلامانه ذهنیت ستاسو دماغ کې اوس هم تاسو غلامان یې. 200 کاله د پیرنګي غلامان وئ، د خانانو غلامان وئ، د نوابانو غلامان وئ، د سرمایه‌دارو غلامان وئ. اوس د امریکې او د سرمایه‌دارو اوس هم غلامان دي. خان ته نشي ټینګېدی، نواب ته نشي ټینګېدی اوس هم. او خدای به همدغسې کوي درته. ځکه چې ایاک نستعین ایمان ستاسو نه دی. چې ایاک نستعین ایمان دی وی زما په خدای قسم که د بادشاہ پروا ولرئ داسې ایمان بدی چې انه من سلیمان اللہ تعلو علی واتونی مسلمین. دا ایمان بدی. بادشاہ تبوے کہ اللہ تعلو علی واتونی مسلمین. دا ایمان بدی. دا ایمان بدی. موسیٰ علیہ السلام یوازې یو یو او فرعون سوکو 400 کاله عمرو د خدای دعوی کړي وا. بادشاہو زرګونه فوج لرلو او موسی علیہ السلام یوازې. ته په یو ځان څه کولې شو؟ په یو ځان ته په یو ځان هر څه کولې شي. خو کتا یا کنستعین باندې څوک عمل یوازې خدای ورته څه وایي؟ اذهب الى فرعون انه طغى. اذهب حکم ورته کی اذهب الى فرعون انه طغى. اے موسی ورشه فرعون ته انه طغى. داغه غرور د حد نه واوړېدو.
موسی علیہ السلام ورته یا الله حکم بسر او چشم خو زما جبه کې لکنت ته خبره صفا نشم کولن یو ترجمان را سره پکار دی نو الله ورته وی ترجمان میں در سره کړو هارون وزیر هارون وزیر هارون علیہ السلام رور دی دا ځان سره بوزه دا بستا ترجمانی کوي دواړه رونه ورل فرعون په محل کې ناشته دربار کې په تخت ناشته بادشاہان وزیران ناشتي پیره ولاړی دي دوی دواړه ورل الله ورته چلم خي چې او موسی کا کړت پړته وکړه نو دامسا چې در سره ده دامسا چې در سره ده کرانی وی او کړت پړته کولو نو دامسا د دې فرعون مخه ته غورځوا ته بیا تماشا کوا ایاک نستعين ایاک امدادی موسی د چانه غوښتو ورته لو فرعون لعیلا او مردود ته خدای نه ول زه خدای نه ستا خدای څه کوي ول زما خدای مړ کول او ژوندي کول کوي ژوندي خودم کولش موسی علیہ السلام خیال کوي چې دا پس جاهل واوړېدم ورته لو فرعون ان الله یاتی بالشمس من المشرق فات بها من المغرب زما خدای د دې مخ انور راخېږي کته خدای نو تی د دې مخ راوخېجوا اوس دا خدامو فرعون په اختیار کې نو ول سوه وان الله یاتی بالشمس من المشرق فات بها من المغرب دې مخ انور راوخېجوا نو الله وی فبهت الذی کفر فرعون کافر حیران پاتې چې جواب نو فوج ته حکم وکړ راوی نسی خو چې ول راوی نسی نو الله څه کوي دغه وخت ګوره خدای ورته ولاړ دی راوی نسی الله وی واوحینا الی موسی ان الق عصاك فاذا هي ثعبان مبين واوحینا الی موسی ما موسی علیہ السلام ته وحی وکړه په سکندونو کې ان الق عصاك چې د امسا دی وغورځوا د فرعون مخه ته فاذا هي ثعبان مبين ناګهانا دا غمسان یو لوی اجدها جوړ شو علماء لیکي چې دا اجدها خله دومره لوی وا چې لاندې شونډه د فرعون په محل کې پرتاوا او پاس شونډه د فرعون پاس په محل باندې پرتاوا دومره خلارتا او فرعون ته خلونی وداس فرعون چې هغه اجدها خله ته وکړه نو د یاري په دستونه ولګیدا په تخت د پاسه دستونه جاری شو علماء لیکي چې فرعون وی کور ته مې رسوي 310 دسته په یو غنټه کې وکړه ایاکا نستعين د خدای نه امداد غوښتنه د خدای امداد دیونی ده لرګي ورتا اټم بم کړو او فرعون په تباہ کړو چې فرعون ټیک شو والله کړو کوي په دې موسی پسې چغر کې موسی علیہ السلام یا الله اوس حکم وی درو دلیل طرف ته منډه کا د مخ کې فرعون او فوج ورپسې چې ورپسې او چې دریاب ته ورسېد یا الله اوس حکم الله ورته په دې امساد دا دریاب ووا چې په امساد دریاب والو 12 لارې ورته په دریاب کې جوړې چې 12 لارې جوړې شي موسی سره د مرګرو په ورګټ لار جوړه دا او په منځ کې د اوبو دیوالونه دي خدای هغه خو لارې والا مرګري مې اوبو نه وړي نو په اوبو په دیوال کې ورته کړکۍ جوړې شوې
ویل مرګرون تم ګورئ او روانم وسی ایاکا نستعین. و چې موسی پورې وته فرعون چې د دریاب غاړې ته ورسېد قوم ورته ویل چې ورځه ورپسې کنه ته هم خدای دی پویو چې غرقېږم خو غیرت ونیو ورګډی شو. خو چې دریاب دې منځ ته ورسېد الله دریاب ته حکم ونیکو چې وینیسه وینیو. خو چې وینیو موسی علیہ السلام د دریاب په غاړه ورته ولاړ. قرآن وایي وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ یاد کئی اغا وقت چی دریاب میں در تسیرے کو سمجھ اکڑا دریاب میں در تا سیرے کو. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ دریاب میں در تسیرے کو تاسو البحر فَأَنْجَيْنَاكُمْ دریاب میں در تسیرے کو تاسو میں تے بچ کڑے. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ تاسو میں تی اویستی او فرعون سرد عالم پا دریاب کے غرق کرو لیکن وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ حال دا دے چی تاسو ورتکتا چې فرعون میں او سره د فوج استاسو په مخ کې راوځي. یا کنستعين چاته وای چا چې دړنه خدای منلې دریابونه ورته سریش. الله په هغه وخت کې د سړی امداد کوي چې څو وخت کې د زړه داغه نه د امداد تقاضا وشي. د زړه نه د امداد تقاضا باندې یو دو مثالونه واوري. یو سړی راغی بل سړی نه قرض وغوښتو چې ما ته یو 100 روپے قرض راک. هغه 100 روپے راواغسته او سړی ته قرض ورک. نو هغه غستون کې ورته وایي چې الکم داسې دې پیسې راکړې س گواه س وکیل س ضمانت. نو ورکون کے ورتوئی چی کفا باللہ وکیلا دا اللہ نہ لوی وکیل بل سوک دے. دا 100 روپے میں دا اللہ پا وکالت در کی وے گواہ. نو ورتوئی کفا باللہ شہیدا دا اللہ نہ لوی گواہ بل سوک دے. 100 روپے میں درکڑے خدای میں وکیلم دے او خدای میں گواہم دے. روڑے بے کلا پہلا تاریخ باندھے ډېر سړی لاړو. اوس چې پہلا تاریخ راغو سړی اراده وکړه چې هغه قرضداري ته 100 روپۍ یوسم د سیند غاړې ته راوتی دی او سورلی نشته چې پکې راسور شي او دلته راشي. پخوا سورلی خو به یا د قچرو وي یا به د خرونو وي یا به د اوخانو. اړکه خیال وکړو چې سړی ته خو زه وعده خلاف کېږم. اوس هغه د قرض مالکم د سیند غاړې ته راوتی دی چې کم سړی چې ما ته خدای وکیل او ګواه کړی د هغه نن نیټه ده ګورو چې راوړي یې که نه. اوس هغه د سیند په غاړه ولاړ دی د ده انتظار کوي او هغه د سیند په غاړه ولاړ دی د سورلی انتظار کوي. سورلی نه پیدا کی. اخر د ونې نه یو لرګی راغوس کو د هغې دا منځې سوری کو او پکې 100 روپۍ واچولې او پې د پاسه یې کپړه وتړله او یو چټي ولیکلو او پکې واچولو چې خدای دا پیسې هغه چاته لېږمه چې کم د راکولو په ټیم کې ته راته ګواه کړی وکیل کړی وي. ته ګورې چې سورلی نشته نو دا سیند به یې ور ورسوي.
د سین په غاړه سړی ولاړ دی انتظار کوي چې ګوري سین کې یو لرګی را روان دی اړکه خیال وکړو چې قرضدار قرآن غیر راشد لرګی راونیسا کور کې به اور بلکی لرګی راونی وو کور ته ماخام راغې خزه ته وی چې قرضدار خو میرانغه خدا لرګی سین کې را روانو دا مې راونی وو خزه ورا کچرو بلی کو روټای به پخا کو چې لرګی له ته شاعر आवाजول چې ماته یې چې ګوري 100 روپۍ ته پریوت چټکه ورکو کاغذم ته پریوتو پاغي کې لیکلیو چې یا الله داغه چا تورسه چې درا کول پټین کې تو وکیل کړي او تو گواه کړي تاسو خیال راغی دړنه چې څوک د خدای نه امداد وغواړي او خدای گواه او وکیل کی نو بیا دریابونم داغه تابع وي او د مالک مال خپل حقدار ته دریابونه رسي